بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاسو ګوره خبر نیوز او زیم فیض الوهاب صاحب زی نظر باچو پسر خبرونه. د آئینی ترامیم په حق له د پارلمان خصوصي کمیټه غونډه اجلاس کې اهم پرمختګ شوی. مسلم لیگ نونو پیپلز پارټي د آئینی عدالتونو د قیام نه پشا شوي دي. ذرایع وایي چې د آئینی بینچ په تشکیل جیو آئی او حکومتي اتحادي ګوندونه متفق شوي دي. د پارلماني کمیټه اجلاس مشري خورشید شاه کړې وه. پی ټی آئی چیرمین بیرستر گوهر د پاټه ایم این ایس د خاندان غړو د بېدرکې معامله اجلاس کې پورته کړې وه. د کمیټه اجلاس به سبا له بیا کیږي. د قومي اسمبلی او سنټ اجلاسونه نن طلب کړي شوي دي. د سنټ اجلاس به مازدیګر 3 بجې او د قومي اسمبلی اجلاس به څلور بجې کیږي. قومي اسمبلی اجلاس لپاره لس نکاتي او د سنټ لپاره څوارلس نکاتي ایجنډا جاري شوې ده. آئینی ترامیم متعلق بل ایوانونو ته پیش کول ایجنډا کې نه دي شامل، خو ذرایع وایي چې حکومت دا بل اول سنټ کې او وروستو قومي اسمبلی اجلاس ته پیش کولو فیصله کړې ده. سپریم کورٹ کی مجوزہ آئینی ترمیم خلاف درخواستوں سماعت. چیف جسٹس قاضی فائز صاحب مشرے کے درکسی بین سماعت کر دے. درخواست گزارو وکیل حامد خان عدالت پیش ہوئے. خپل دلائلو کی ویلی دی چی دا هغه مؤکلان خپل درخواستونه واپس اخلي. درخواستونه واپس اخستو له وجې عدالت دا کیس خارج کړی دی. عدالت کې د مجوزه آئینی ترمیم خلاف دغه درخواستونه د پاکستان بار کونسل شپږ ممبرانو جمع کړي وو. د پاکستان تحریک انصاف سیاسی کمیټه د مجوزه آئینی ترامیم خلاف سبا له ټول ملک د احتجاج اعلان کړی دی. پی ٹی آئی سیاسی کمیټه اجلاس کې د مجوزه آئینی ترمیم خلاف مؤثره مزاحمت کولو فیصله شوې ده. اسلام آباد په شمول ټول ملک د جمعې د مزد نه پس به احتجاجونه کیږي. د پیښور اورمړ تاڼې په ولی آباد علاقه کې د پولیسو په ګاډي بمی چاودنه. ایس پی صدر زمان خان وینا تر مخه چودنه کې څه قسمه ځاني زیان نه دی شوی. پولیسو ګاډي ته نقصان رسېدلی. د چودنې وروستو سیکیورټي اهلکارو سیمه ولکه کې اغستې. د شرخوخو خلاف یې سرچ اپریشن شروع کړی دی. خیبر پختونخوا خراب امنیتي صورتحال او ماورای عدالت وجنو واقعاتو خلاف هائی کورټ ریټ پټیشن سماعت. چیف جسټس اشتیاق ابراهیم او جسټس وقار احمد د کې سماعت کړی. چیف جسټس ماورای عدالت قتل پیښو کې اضافه باندې تشویش اظهار کړی. وفاق او صوبائی حکومتونو نے تحریری جواب طلب کړی دی. پاڑا چینار پیښور روډ په شپږم رسوم د ګاډو او خلکو تګ راتګ لپاره بند دی چې له وجې پاڑا چینار او برکورمه ضلع کې د خوراکي موادو دوایانو او پیټرولو کمی رامخت شوی. دا روډ کنوای علاقه کې د ډزو واقعات وروستو بند شوی. ډزو پیښو له وجې اتلس تنه مړه شوي وو. بلخوا د کورمې ډپټي کمشنر جاوید الله محسود ویلی دي چې د مذاکراتو او جرګې په ذریعه حالات معمول په طرف راوستلو کوشش کوو. د آئینی ترامیم په حق له د پارلمان خصوصي کمیټه غونډه شوې ده. اجلاس کې اهم پرمختګ شوی دی. مسلم لیگ نن او پیپلز پارټي د آئینی عدالتونو د قیام نه پشا شوي دي. ذرایع وایي چې آئینی بینچ په تشکیل جیو آئی او حکومتي اتحادي ګوندونه متفق شوي دي. د پارلمان کمیټه اجلاس مشري خورشید شاه کړې وه. پی ټی آئی چیرمین بیرستر گوهر د پاټه ایم این ایس د خاندان غړو د بېدرکې معامله اجلاس کې پورته کړې ده. کمیټه اجلاس به سبا له بیا کیږي. نور تفصیل اخلو د خپل همکار اشفاق بنگش نه. اشفاق بنگش، د کمیټې د اجلاس تفصیلات راکړې. جی اسلام، دغه کمیټه غونډه چې کومه دغه مسلسل روانه ده په دغه خصوصي کمیټه چې آئینی ترمیم لپاره جوړ شوې وه. خورشید شاه په مشرۍ کې نن یو سهار کې چې کرا شو نو دوران نن پارلیمان گنا گنا ہوم والے وزیر اعظم لخوا شاہی پروگرام شو. بلخوا اپوزیشن غړو ګوندونو تا هم دعوت ورکړی شو. د سپیکر لخوا چې هغه کې د اجلاس متعلق منیجرانی کولو. خو په دغه کمیټه کې اوس ذرایع تر مخې ډېر اهم اپډیټ پکې دغه راغلي دي چې د جیو آئی چې کوم تجاویزو یا د جیو آئی کوم مسوده تیار کړي وه په هغه تجاویزو باندې حکومت او پیپلز پارٹی رضا کړی شوی ده. او په دغه باندې چې کوم اکی آئینی عدالت نه چې کوم هغه پشه شوی دی کې ویل شي چې کوم د جیو آئی لخوا د
تجویزو چې آئینی بینچ ته آئینی عدالت پر ځای د آئینی بینچ تشکیل کړی شي چې هغه باندې اتفاقي رائے راغلي ده. خو بلخوا چې که تاسو وګورئ چې تحریک انصاف غړو نن بیا عمر ایوب او غور علي پکې شرکت کړی خو هغې په دې باندې یو خپل تحفظات ایزاد کړی وي او سره ورسره نن په اجلاس کې هغوی د چې کوم خپل امینیز دي او د هغې خاندان دي هغې بدرکې او هغه دپاره دباو باندې اچول او دغه شانې ایجنسو لخوا هغې وایي چې مونږ باندې سخت امینیز چې کوم دي په دباو کې دي سینیټرز باندې هم نو هغې دغه خبره باندې هم بیا اوچته کړې شوه. خو بلخوا دا ویل کېږي چې دغه کمیټې چې کوم دغه تجویز دی یا دا کومه مسوده ده دا به نوشریف او دغه شانې د زرداری نه پس د هغې اتفاقي رایې نه پس چې کوم دي دوباره سبا به بیا په دې باندې غونډه کېږي او دغه باندې اتفاقي رایې پیل کېږي. خو بل خوا ذرایع دا هم وایي چې نن اجلاس کې به اهم هغه دا ده چې ایجنډا کې کېدای شي چې دا اینی ترامیم هغه مسوده چې کومه ده هغه شامله کړي او نن بیا په دې باندې بحث هم وشي. خو په دغه کې اجلاس شروع کېدو کې هم لږ وخت دی چې پته به لګي چې دا اجلاس په حوالې سره سمخی اډویټر دی ولای چې نن د بګې یوسن بیاو پسې قومي اسمبلی اجلاس دغه دواړه بل بل اجلاسونه چې کوم دی رابلل شوې دي چې دا کې هم نن دا کې ام فرماته کیږي یو خو به سی او پرس کانفرنس اجلاس باندې هم په دغه کې چې کوم غړي دی هغه حکومت لخوا په قاعده توګه هغه ورکول کېږي. خو په دغه عیني ترمیم اجلاس یا د کمی خصوصي کمیټې تجویز دی په دې باندې به هم نن بحث کېږي. جی پاک بنګلش تفصیلات راکولو عدالتی اصلاحاتو د پیپلز پارٹی او جمعیت علماء اسلام پہ ناپس مسلم لیگ نن هم اتفاق کړی دی. لاہور کې پښ پګویشتم آئینی ترمیم د درې واړو لویو سیاسي ډلو د اعلی پای غونډه اجلاس کې نواز شریف صدر مملکت آصف علي زرداری او وزیر اعظم شهباز شریف هم ګډون کړی دی. اجلاس ناپس مولانا فضل الرحمن خبری کانفرنس ته ویلي دي چې د عدلیې په حقله اصلاحاتو باندې اتفاق شوی دی. په نور مجوزه ترمیم و به هم مشاورت کوو. وړمبې ترمیم مو رد کړی و. په مهمو مسلو تفصیلی خبرې د ملک او آئین بچ کول لپاره ضروری دي. جی یو آئی مشر زیاته کړې ده چې اسلام آباد کې به د پی ٹی آئی قیادت سره هم ملاقات کوي. د پی ٹی آئی رائے به آئینی ترمیم کې شاملولی شي. په دې موقع چیرمین پیپلز پارٹی بلال بھٹو زرداری ویل چې د پی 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 او جی یو آئی نه پس نون لیگ هم په آئینی ترمیم اتفاق کړی دی. په مناسب وخت به ترمیم د درې واړو دواړو ایوانونو څخه پاس کوو. د آئینی عدالتونو په ذریعه د آئین بالادستی او پوری انصاف غواړو. پریس کانفرنس ته د وینا په وخت اسحاق ډار ویل چې په آئینی ترمیم درې واړه ډلو اتفاق کړی دی. د نورو مجوزه ترامیمو په حق لبا راتلونکي ورځو کې اتفاق وشي. دا ټولې هلې ځلې د ولس لپاره دي. په دې کار کې د یو سیاسي ډلې سزاتي مقصد نشته. قومی اسمبلی او سینټ اجلاسونه نن کېږي. دواړو ایوانونو اجلاسونو ایجنډا کې آئینی ترمیم نه دی شامل. بیګا د شپې ناوخته د اجلاسونو ایجنډا جاری کړل شوې ده. د قومی اسمبلی لپاره لس نکاتي او سینټ لپاره څوارلس نکاتي ایجنډا جاری شوې ده. وړمبې دا خبره ورکړل شوې وه چې نننۍ اجلاسونو کې به شپږویشتم آئینی ترمیم وړاندې کېږي. د پاکستان تحریک انصاف سیاسی کمیټې د مجوزه آئینی ترمیم خلاف سواله ټول ملک ضلع هیډ کوارټر کې د احتجاج کولو کال ورکړی دی. د جمعې په ورځ به احتجاجي مظاهره کولی شي. د پی ټی آئی سیاسي کمیټې په غونډه کې د حکومتي منصوبو او مجوزه آئینی ترمیم د ناکامه کولو باندې اتفاق شوی دی. په غونډه کې مجوزه آئینی ترمیم مؤثره مزاحمت کولو اعلان کړی شوی دی. سیاسي کمیټې سواله د جمعې په ورځ ټول ملک ضلع هیډ کوارټر کې د احتجاج کولو کال ورکړی. په غونډه کې غوښتنه کړې شوې ده چې د بانی چیرمین ټول حقوق هغوی ته ورکړی شوې سهولتونه دي بحال کړی شي. سیاسي کمیټې بانی چیرمین سره په ملاقاتونو باندې لګول شوې پابندي پوری توګه د ختمولو غوښتنه کړې. په غونډه کې د بانی چیرمین نیول شوې خویندې عظما خان او علیمه خان پوری توګه خوشي کولو غوښتنه کړې شوې ده. دغه رنګه نور د پاټې نیول شوې مشران او کارکنان د خوشي کولو هم مطالبه کړې شوې. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی علی امین ګنڈاپور اعلان کړی چې سبا لبا په هر ضلع او هر ښار کې به احتجاج کولی شي. هغوی مجوزه آئینی ترمیم مسترد کړی او ویلي دي چې وفاقي حکومت غیر آئینی اقدامات پورته کړي. وزیر اعلی علی امین ګنڈاپور وینا ده چې بانی چیرمین سره په ملاقاتونو باندې غیر قانوني پابندی لګول شوې ده. هغوی په کارکنانو او سپورټرانو باندې غږ کړی دی چې د وفاقي حکومت غیر قانوني او غیر آئینی اقدامات خلاف په احتجاج کې بھرپور انداز کې ګډون وکړي. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین.
تمام پاکستانیوں سے مخاطب ہوں، کل انشاءاللہ جمعے کے دن جمعے کی نماز کے بعد پورے پاکستان میں انشاءاللہ 18 اکتوبر کو ہر ضلع کے اندر ہر شہر کے اندر آپ لوگوں نے بھرپور طریقے سے نکلنا ہے اور آپ لوگوں نے پورا من احتجاج کرنا ہے، اور عمران خان کی رہائی، ہمارے باقی لیڈرشپ کی، ہمارے ورکرز کی، ہمارے لوگوں کی رہائی، اور عمران خان صاحب کے ساتھ جو ایک رویہ اختیار کیا ہوا ہے کہ ملاقات تک نہیں چھوڑی جا رہی، اس کے اوپر آپ لوگوں نے نکل کے پرامن احتجاج کرنا ہے. ساتھ ساتھ جو ایک غیر آئینی ایک ترمیم کی جا رہی ہے، اس کے خلاف آپ نے آواز اٹھانی ہے، کیونکہ آج یہ وقت ہے کہ اگر ہم لوگوں نے اپنے ملک کے لیے، اپنی آنے والی نسل کے لیے آواز نہ اٹھائی تو شاید جن حالات سے ہم گزرے یا جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں ہماری نسلیں اس سے بھی بدتر حالات سے گزریں گی. کرمی ضلع کې نن په شپږم ورځ هم مین شهره د هر قسم ټرافیک لپاره بنده ده. د لارو بندیز له وجې بازارونو هسپتالونو کې دوایانې او د خوراک څیزونه ختم شوي دي او ګڼ شمېر ستونزو سره خلک مخ شوي دي. د کرمی ضلع کې شپږ ورځې وړاندې د سرکار په نګرانۍ کې تلونکي د مسافرو ګاډو قافله باندې ډزې شوې وې چې